السلام علیکم. زما نوم عبدالقیوم دی. زه د کوز دیر سمرباغ سره تعلق لرم. زموږ علاقه کې چونکې د بجلی د لوډ شیډینګ حالات ډېر ښه نه و. تقریبا 16 سے 18 غنټې د بجلی لوډ شیډینګ به و. نو د هغې د وجې نه ما د یو الټرنیټ بجلی سورس سوچ وکړو. نو بیا مونږ د وولټریکس سره رابطه وکړه. هغې راغله زما د کور سروې وکړه. زموږ چونکې دوه کورونه دي، نو 6 کیلو واټ یو کور کې او 6 کیلو واټ ورسره زما د بل کور کې. او زموږ د ځمکې چې کوم دی باندې کوم ټیوبویل و دا مخکې ډیزل باندې مونږ چلاو. نو د هغې خرچه ډېره زیاته وه، نو هغې راته په سولر باندې کو. نو اوس د هغې خرچه هم زیرو شوې ده او تقریبا ټوټل دا 20 کیلو واټ مونږ ته سیسټم دی لګولی دی. د هغې نه پس زموږ د بجلی ټول مسایل چې دي هغه حل شوي دي. د بجلی چې کوم بل و هغه هم کافي حده پورې راکم شوی دی او موږ ته 24/7 uninterruptible سورس ملاویږي د بجلی. موږ د دې سروسز نه ډېر مطمئن یو او موږ نور ته هم هایلی ریکمنډ کوو چې وولټریکس باندې خپل سولر سیسټم ولګوئ.